أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. د امت د بخشش دعا چې سړی د ټول امت لپاره دعا وغواړي، او دا حق هم دی چې سړی د یو بل لپاره دعاګانې وکړي، نو دا دعا ویل پکار دی. اللهم اغفر لامت محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اے خدایا اغفر بخنو کی لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم، د جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتا، یعنی اللهم اغفر لامت محمد صلی اللہ علیہ وسلم. روانہ ترجمہ دادا، اے خدایا جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم امتا بخشش او مغفرت نصیب کی.